نوم چې دی ډاکټر غلام شبیر دی او زه پروفیسر یم خیبر میډیکل کالج کې او خیبر هسپتال کې او دا پینټینګز تاسو جوړ کړی دی دا څه وخت دی دا می شوق دی دا می شوق دی او د دې دوه شو دی یو پېښور دی پېښور دی او یو پینټینګ دی او دوه سره زما مینا ده نو دا دوه مینه یو ځای شوې پینٹنگ ہم یوزے شو اور پشاور ہم یوزے شو دا خلق دا پیخاور اس دن کے دا پیخاور بلڈنگونا خوراک سکاک ارس دا پیخاور چی پیخاور کلچر سر جی تعلق دے اگا ما کوشش کرے دے پکی پل جاب ہم کوئی بیا آو جاب ہم کو آو دا وسر سنگا نو بس دا خو تاستو میں سنگا عرضو کو دا خو مینہ دا کنا اور مینہ خو زان تا ٹیم رو بسی اگے تا ٹیم اس تو ضرورت نی اگا زان تا ٹیم رو بسی نو دا خپل چم ځان ته وباسي او تاسو د پیښور باندې کې ټول دا څومره پینټینګ جوړ کړی دي یاره ډیر مو جوړ کړی دل خدل تا دین نن مو 40 دانې وروړي دي ټول دنیا کې خلق وروړي دي امریکای کې کناډا کې دبي کې ډیر زیادي انګلند کې دي نو خلق او دلتم ډیر خلق اخلي اوس اخري چې دین واقع انډیا ته تلې دي نیو ډیلی کې 3 دسمبر نه هغه دی نمائش دی نو التا بہت التا کار تلے دے